وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ. پایات کی خاص کافر خی شاغی تو قریش ہوئی قریش سر جنگ کی وقت دو مڑکی کافران حیثو پا اغزے کی سقیف تو نوم تی چکتا کی وسبر شو و اخری جو مباسی دا کافران تو دورونا یا بے باسی من حیثو دا اغزے نا اخرجو کو جی تاسوی تیرا وستریے چی مکہ لمکہ تی خالی کی والفتنة او شرط دا کافران اشرط دل سخت من القتل دا قتل و دا جنگ ولا تقاتلون جنگ مکو ان لیسا را عند المسجد الحرام بخواد المسجد الحرام کی حتی تردیب و ریوقات دلوکم فی جا اوید سر جنگ شروع کی پاگی کی فا ان قاتلو جا اوید سر جنگ شروع کو فقتلوهم بے مرگی کذالک جزاء الكافرین دقا شاند دا سزا دا کافران تو قریش مبارک حکم کئی چی قریش مرکی حیث سقفتمو مکی والا چی چر تک بھی وس بری دا چی پا مخد اقتلو مڑی زکا حربی کافر دے او حربی کافر چی ارچر تو دا غمر بروائی کدے پا مرچا کی دے کدے پا اوٹل کی ناس دے کدے پا لار روان دے کدے پا جلسہ کی دے کدے پا میٹی کی دے جنگ راغلے دے اور مسلمان کو وجہ نہ پس راغلے دے اگر چھٹو بکو سرنشتہ خوب کے لئے اگلے دے لے دے دیتے ہوئے لیتی کی دفاعی جہاد دفاعی جہاد شرطو نہ ملے یو دے اقدامی جہاد اقدامی جہاد دیتا ہوئی مسلمانان لکھ کر تیار شزے چھزو یہ امریکی والا تو دیر دعوت ہوتا اول اسلم تسلم مسلمان شمیم ہے بیا موږ دې موږ له ټیکس راکو واستا حفاظت وکونی راغی را نو درېمه مرحله کې اقدامي جهاد د زیج او ارزو نسبی اقدامات دي نو په دغه جهاد کې شروع نشته څوک چې زی د مور او پلار اجازه نه بغیر ورنځي او هغه جهاد چې دفاعي دی بل دې دفاعي جهاد دفاعي جهاد دې ته ویل کېږي چې کافر راشي او په مسلمانانو باندې حمله وکړي حملہ ورش یو علاقہ تیونی سی پہ یو کلی بانی پہ یو زی بانی راش دیکھ بیا دوم را شرائط نی نپ کی اجازتی او دا فرض عینی او اقدامی جہاد فرض کفائی فرض کفائی دیتا ہوئی کدھا کلی علاقی یا دا کور نی یو کس لارش دا طول و غاڑا بخلاسش و اخری جوہم اوباسی کافران من حیث اخرجوکم دا اغزین چه تاسوی مستلیه مانا دا دا یو مطلب حیث مکانیه والا او باسی کافران من حیث دا اغزین چه تاسوی را مستلیه چه مکه دا مکه تی بیر تاونی سی دویم مانا حیث تعلیلیه او باسی کافران من حیث دا دی علت و دا دی وجن اخرجوکم چی تاسوی راویستلی استی خپل انتقام تیوانی وجه دادا چی تاسوی راویستلی والفتنة اشد من القتل او شرک دا دوی سخت دی دا دا مرگ و دا وجلون دا دی سه مطلب دی دا کافر سر با جهاد کیگی خوب سرور و میشتو کی بنا کیگی اشهر الحرم رجب کی بنای ذوالقعدہ ذوالحجہ محرم کی بنی دویم جہاد به سره کیږي په احرام او په حرم کې بنی کیږي مسلمان کده کافر سره جہاد په څلور عزتمند میاشتو کې وکړو مسلمان به ګناهګاری ول فتنه تو اوس بل خبره کوي چې کافر کم شرک کې مبتلا دی اشد د دد شرک ډیره سخت ګناه لري خطرناک دی من القتل د دد وجلو نه په حرم کې مسلمان که کافر د نه په حرم کې یا په سلور عزتمند میاشتو کې مړ شه د
د دې دومره ګناه نه ده لکه څومره چې د ده دا شرک خطرناک دی. ضرر ته وګوره، ډېر ضرر دی په هغه کې. یو معنا دا ده. دویمه معنا د قتل نه مراد د مؤمن مرګ دی. ولفتنتو، شرک د مؤمن مؤمن ته سخت ښکاره کیږي. من القتل، د ده د مرګ نه. مؤمن وایي زه دې مړ شمه دا اسانه ده خو چې زه مشرک نه شم. ولفتنتو، شرک اشد د مؤمن ته سخت ښکاره کیږي او سخت دی. من القتل، د ده د مرګ نه. خپل مرګ ته تیار دی خو شرک کولو ته نه تیاری. درېمه معنا ولفتنتو، فتنه وایي افتتان ته. افتتان وایي تکلیف ورکول، سزا ورکولو ته. ولفتنتو، مؤمن له تکلیفونه ورکول او د دین نه اړول. افتتان المؤمن عن دینه، مؤمن چې د دین نه اړي اشد، دا خبره ورته ډیره سخته ده. من القتل، د مرګ نه. مؤمن وایي مرګ راته آسان دی، مړ دې شمه خو چې د اسلام نه مې څوک وانړي. افتتان معنا. څلورمه معنا والفتنه، د فتنین عذاب والا. عذاب د اخرت اشد ډیر سخت دی د مشرکانو د پاره. من القتل، د وجلو د دوی نه په دنیا کې. اے کافره مشرکه، دنیا کې خو مرګ دی، دا لاسه سخته ده. والفتنه، د اخرت عذاب اشد ستا د پاره ډیر سخت دی د دنیا د مرګ نه. خو هغه ولې دوه معناګانې په دې کې درې معناګانې ډیرې راجحې دي. چې فتنه تو شرک د کافر دا سخت گناه ده. من القتل، د ده د وجلو نه په حرم کې. که حرم کې دې مړ که مسلمانه، ته دومره گناهګار نه لکه د ده دا شرک چې څومره خطرناک عمل دی. یا فتنه تو شرک کول د مؤمن د پاره اشد دا ورته سخت ده. من القتل، د مرګ نه. یا مرتد کېدل ورته سخت دي، د مرګ نه. مرګ ورته آسان دی. جنگ ورسره مه کوئ. کوم ځای کې ورسره مه کوئ؟ عند المسجد الحرام. مسجد حرام کې بیا نه کوئ. مسجد حرام د دې ګورې حدود دي، د حرم حدود ته وایي. تقریبا د حرم ټول حدود 48 کیلومتره جوړیږي. 48 کیلومتره د حرم حدود دي، ټولو ته حرم وایي. مسجد حرام صرف دغه جومات ته وایي، خو حرم خو ډیر دی کنه. د هر طرف نه چې حسابې دا ټوټل مربع 48 کیلومتر جوړیږي. فإن انتهوا، که دوی منع شو، فإن الله غفور رحیم، الله بخونکی مهربان دی. یو معنا د انتهوا عن قتالکم، کافر منع شو تاسو سره جنگ نه کوي. کیدای شي الله یو بخي، الله د توبې توفیق ورکي. یا فإن انتهوا عن الشرک والکفر، که کفر او شرک پریښود او توبې وویستله، الله غفور و رحیم. وقاتلوهم، جنگ وکئ د کافرانو سره، حتی تر دې پورې لا تکون فتنه، چې پاتې نشي شرک یا فساد. ویکون الدین لله، او شي ټول دین د الله دپاره. فإن انتهوا، که دوی منع شو د جنگ کولو نه، تاسو سره جنگ نه کوي. فلا عدوان الا على الظالمين، نشته دې زیاتې کول مگر په ظالمانو. مقصد د قتال بل مقصد ذکر کوي. مخکې خو ویل فی سبیل الله، د الله د رضا د پاره به. دویم جهاد به د څه مقصد د پاره؟ حتی لا تکون فتنه، چې په دنیا کې شرک ختم شي. موږ دې د پاره نه جنګیږو چیرته چاره له پیسې راکړي دي، د دې لپاره نه جنګیږو چې ریا کوو، چې ځانونه بهادر او تکړه ښکاره کړو. د خاورې لپاره هم نه جنګیږو. حتی لا تکون فتنه، د دې لپاره چې د شرک غلبه ماته شي، د شرک ښکرې ماته شي. یو معنا دا ده. د فتنې نه مراد شرک او کفر دی، او ټول دین په ټوله دنیا د الله شي. دویمه معنا وقاتلوهم، همغه تفسیرونه دلته وکړه. جهاد به د کافرو سره کوئ، حتی لا تکون فتنه، چې پاتې نشي اړول د مشرک مؤمن لره د دین نه. افتتان المشرک المؤمن عن دینه، کافران لګیا دي مسلمانان د دین نه اړی په تکلیفونو، په جیلونو، په سزاګانو. وجنګیږي چې د دوی زور وبشي او زور یې ختم شي. دا دواړه معنی دلته صحیح دي.
کما نشو فاینن ته جنگ پرې خود بیا زیاته مکوي مگر په ظالمانو نه چې کوم ظالم یا غوجنه یو کافر دی وینه د سره جنگي یم نه د تسویم نه در باندې کار لرم مپ ما باندې کار لرم اسلام دا غسره جنگ نه کوي الشهر الحرام بالشهر الحرام میاشت عزتمند دا په بدل د میاشت عزتمند د کې دا والحرمات قصاص اور طول عزتون د دنیا بدلی والا دی فمن اعتدى علیکم بس چاچ زیاته او که پتاسو فاعتدوا علیه زیاته او که پاغبانی بمثل ما اعتدى علیکم پشان تد اغی چی اغی زیاته کرده دی پتاسو واتقوا الله دا اللہ نو یریگی وعلم ازان پویا کی ان اللہ مع المتقین اللہ ملگره دی پریزگاران سن ادب د جهاد جهاد د سینه دی چې ټوپک پوګه کیدا او تاوې چې څوک په مخه درته ډستی و بس آداب دی اصول دی د مانزه د پاره او د سپکاری تیارې نو د جهاد د مخ کې تیارې تربيت ټریننګ د قران او د حدیث نه بوالي څوک به وجنم کله به وجنم څنګه به وجنم ولی به وجنم اللہ رب العالمین فرمائی عزت مند میشت کی بہ جہاد نہیں عزت مند میشت چلور دی رجب ذو القعدہ ذو الحجہ محرم دی میشت دی عزت دی وجہ نہ من کافر سر جنگ نہ شروع کو ہاں کا غرا باندھ راغ بے دفاع بکو خپل خو شروع بہ من گنہ کو اقدام بہ من گنہ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکی تروانو د عمره د پاره د صلح د حدیبیه په کال باندې بهاري سار شو په حدیبیه علاقه کې عثمان ولیګه د خبرو د پاره مذاکرات د پاره عثمان التیسار شو په مکه کې رضی الله عنه خبر راغ چې عثمان یو وجه نو د میاش خو عزتمند و نبی علیہ السلام چې په کې را روانو ذوالقعده میاش و او حدودم د حرم نبی علیہ السلام صحابه را جمع کړو او لوځي ته واغسته چې د عثمان انتقام به انو نو د جنگ اراده وکړه په عزتمند میاشت کې په عزتمند ځای کې نو مشرکان راولګېدل مسلمانانو باندې اعتراض وکړ چې څنګه پیغمبر دی په عزتمند میاشت کې لګیا دی د مرګرو نه وعدی او بیعت اخلی د جنگ د پاره په دې میش کې خو جنگ ناروا دی جواب الله راولی الشهر الحرام مسلمانان که په ذوالقعده کې د جنگ اراده لري د دې میش ته بی عزتی خو کیږي به شهر الحرام دا په بدلا د بی عزتی د عزتمند د میش ته کېده تاسو په دې میش کې د صحابه او د مرګ اراده کړی ده او نبی علیہ السلام عمره ته نه پرې د حرم ته نو د اغه په بدل کې دوی لګیا دي اول ګناه خو تاسو کړی ده د اغه بدل دی په بدل دوی نه ګناګاری مشهور روایت په کدام دی اغوی جهاد تلاړل چې جهاد تلاړل اغوی ته شک واقع شه د جمادی اخر جمادی ثانی چې وته وای د دې میاشوه جنگ کو د کافر سره د صحابه نیت دا چې د دې میاشتې اخیری ورځ ده 29 تاریخ ده یا 30 دا 29 یا 30 د دوی د خیال چې د جمادی ثانی اخیری ورځ ده هغه د رجب اول ورځ او رجب خو عزتمند ده میاشت جنگ یو چې جنگ یو کو کفارو پروپاګاندا وکړه ځکه دا سلورو میاشتو عزت کافر ومنه چې څنګه مسلمانان دي د رجب د بزرګي د عزتمند د میاش بي عزتي کړې ده صحابه خودل ته په حساب کې غلط شو دا غوي خیال داو چې د جمادی ثانی اخرانه یو ورځ و هلن کې هغه د رجب اول ورځ و نو ډیره پروپاګاندا وکړه الله جواب راولې دا شهر الحرام د مسلمانانو نه چې کومه بي عزتي د عزتمند د میاش ته شوې ده د رجب به شهر الحرام دا په مقابله د عزتمند د میاش ته کې چې تاسو کړي و تاسو کړي و دوی موکړه نو دی که دوی ندی گناهگار بل خطا شوی دی والحرمات و قصاص
ټول عزتونه برابر دي. سمانا د چا چې کوم عزت ته ذات او قصاص انداغي به بدل اغستل کیږي. د انسان قصاص شته دي، نو د عزتمند د میشت قصاص شته دي. تاسو به عزت کړي وا صحابه او تاسو له جواب در کړي دي، په جواب دوی نه ګناګاري، جواب باندې نه ګناګاري. وانفقوا خرچو کوي، مالو لګوي، فی سبیل الله د الله په لاره کې، ولا تلقوا او مغرزوی بی ایدی کم پخپلو لاسونو خپل زانون ایل تحلکت حلاکت تا و احسنو او نیک عملون کوی، این اللہ یقینا اللہ رب العالمین یحب المحسنین، من کید نیکو عملون کون کسرا. ترغیب ورکی پایات کی مقصد ترغیب الیل انفاق، مال بد اللہ پلا رکی لگے. مناسبت دا دی چې جهاد به الګ کامیابی چې زه او ته او دې او دې پکې پیسې لګی، او که موږ په جهاد کې پیسې نه لګو، الله رب العالمین د اسمان نه تورې او ټوپکې نه راغورځي، جهاد به بیا پسه کوئ. ټینکونه او جازونه او پسه باندې الی پیسې به لګوئ، نو تاسو سره به طاقت اصلحې پوره وي. وانفقوا في سبيل الله، في سبيل الله نه مراد جهاد دی، مال ولګوي د الله په لاره کې، یعنی په جهاد کې. دویمه معنا في سبيل الله، مال ولګوي في سبيل الله معنا د الله د رضا لپاره، کوم شی چې د الله په رضا کې ولګيږي هغه ته في سبيل الله وایي. خلک وایي دا شیز مثال في سبيل الله درکه، معنا الله د رضا لپاره. ځانونه ولا تلقوا مغرزوی بی ایدی کم پخپلو لاسونو بانی، نو دلتا سر مفعول پت رو باسا، ولا تلقو بی ایدی کم انفسکم مغرزوی پخپلو لاسونو خپل زانونا الی تحلکت حلاکت تا. دا دی سم مطلب دی چی زان پخپل لاس حلاکت تا ما چوا، د دې معنا دا د ترمذی کې حدیث راځي، به ترک الجهاد، چې جهاد پرې دی د څه شوا لکه ځان چې د پخپل هلاکت ته وغورځوې. په دې وخت کې موږ ولې هلاک چې څنګه ټول را نه کافر علی په ډکسونو کې په قرضونو کې هر څه دا غوي چلیږي، موږ کپڑا قدر خپل نه شو جوړولې، دا غوي غلامانی، دا غوي ګټه کول لګیږي، من ځانونه په خپل لاس هلاکت ته غورځولې دي. ولی په جهاد کې پیسې نه لګو، جهاد کې چې موږ پیسې لګولې نو مسلمانان به مسلح وي، اسلحې به وي، ایټمونه به وي، طاقتونه به وي، نو کافر به مغلوب وي، مسلمان به غالب وي، مسلمان به په ګټه کې وي، مسلمان ته به عزت هم ملاوي. موږ جهاد پرې غوسته، جهاد څو کفارو دسې دا خلق متنفره کړو چې جهاد مجاهد ټررس دهشتګرد اله جیل دی، اله کیوبا ده، اله باګرام دی، اله ابو غریب دی، اله فلان کې دی، جهاد پاتې شه. جهاد پاتې شه ذلت راغی. دویمه معنا دا ده ځانونه مه غورځوئ په لاسونو هلاکت ته بجمع المال، چې پیسې جمع کوي. دریمه معنا چې هغه عامه معنا د ځان په خپل لاس هلاکت ته مه غورځوئ، به ترک توبه دی چې توبې نه وباسي، چې توبه نه وباسي ځان دې هلاک. څلورمه معنا ځان مه غورځوئ هلاکت ته به اقتحام الاخطار، خطري ځایونو ته به ننه نوځي. بعضې انسان وایي زه زړور یمه، داسې ځایونو ته ځان مخې مخې ته کوي چې ستا پکې هلاک شي، خو صحیح معنی پکې همغه ده. دوه معنې مه غورځوئ ځانونه په خپلو لاسونو هلاکت ته، به ترک الجهاد یا به جمع الاموال، چې پیسې په جهاد نه لګوئ. مناسبت هم دغه دی، ځکه وانفقوئ مخکې ویلی، واتموا الحج پوره کوئ حج لره، والعمرة عمرة لله ده الله ده پاره، فإن احشرتم که چرته تاسو بند کړلی شولی د پوره کولو د حج او د عمرې نه،
فمستی سر من الهدی لازم د پتا سو اغه چ اسان من الهدی د قربانینا ولا تحلقوا رؤوسكم مخر و يخبل سرنا حتى تردي پوری يبلغ الهدی محله چورسیگی قربانی محل له زید حلال دل خپلته فمن كان منكم مريضا فسرغ سوق چ تاسو کی مریض وی او به اذن یا پدبان تکلیف من راسه د سر د طرف یا د سر د وجنه نو سر د اخرى ففدیه بيد فدیه ورکی من صيام د فدیه کروجی نسی او صدقه یا صدقه ورکی شپق مسکینان ماڑکی او نسوکن یا قربانیو کی دیو گڑ فا اذا امنتم کلچ پا امن شلید دشمننا فمن تمتعا چاچ فیدا واخست بالعمرتی پا عمره کولو سر عمره اکڑو الالحج حج مسر یوزیک یا الالحج حج تا پاتش نو پا دبانی هم فمسته سر لازم دا اغا چی اسانی من الهدی دا قربانینا فمن لم يجد سوق چنمون دکې قرباني د قرباني وسینه کیږي فصيام ثلاثه ايام روجي دي ونی سي درې ورځې په حج په حج کې وسبعه الورج روجي دي نور ونی سي اذا رجعت الكلج قرون ترا واپس شوي راو ګرځیدلې تلك عشره كامله دا لس روجي دي خو كامله تن پورا په ثواب کې د قرباني عمر دي ذلك ذا دلس رجوع حكم لمن دا اغا چا دا پارا دا قرباني حكم دا اغا چا دا پارا لم يكن لمن لم يكن دا اغا چا دا پارا چنوی اهله دا اغا قراني واهل حاضر المسجد الحرام نزده او ديره دا مسجد حرام سرا وسيدون كي دا مسجد حرام نوی واتقوا الله اللا نو يريغي واعلموا بوية شيء ان الله شديد العقاب الله سخت عذاب ورکون کې دی د حج مسائل راوړي مخکې ویل وانفقوا فی سبیل الله مال بلګوي نو جهاد کې مال لګيږي او په حج کې مال لګيږي د حج په دې آیات کې تقریبا 15 احکامات لوی لوی راوړي بیا به په اخره کې حاجیان درې قسمه تقسیم کړي دون ایک بخت دی دا درې قسمه خلق به بیان کی دون ایک بخت دو بدبخت چې دې ته د حجیانو اقسام وای او عام خلق نبی علیہ الصلوۃ والسلام په شپږم کال خوب ولید چې صحابه را سره دي او عمرې ته ځو د نبی علیہ السلام خوب وحی وا مرګری ځان سره روان کړ سور لسو صحابه عمرې ته روان شو روانو حدیبیه ته چې ورسېدل کافران د مکی خبر شو چې مسلمانان عمرې لراځي په دې وخت کې بیت الله د کافرو په قبضه کې دی حدیبیه ته وتروت المشران وای نه به راځي عمرې ته نه مو پرېږدي سوار لسو صحابه دی تقریبا دوی سره و او یا ستت تروخان و کسان پکی شریکی دل نو پا دی وقت که چی صحابه نپری غستل او احرام تڑلیو کل چی تا عمره تزی یا حج تزی احرام دی و تڑل دا احرام با علا کلاوی چی تا بیت اللہ تلال شی عمره پورا کی او سر و خره او په حج کې قرباني وسره او صحابه چې د حدیبیه کې بند شو مخ کې نه پریدي او احرامونه تړلې دي لکه روانې د مثال په تور ته په دوبۍ کې یا کراچۍ کې شار پر چې نه بز او احرام دې تړلې او نیت دې کړې سبا کې دغه ځکه کې تاته یو څو خبرې متوجه دي اول هدیه براولې سي هدیه قرباني ته ساروې ګړي وای وای وخی چرس څوک چې زی اوی ته به وسپاره چې دا ځان سره بوزه او په بیت الله کې به حلال کې اوس په ټلیفونونه دي چې دا دی الته حلال ک
ما ته به ټلیفون وکړي دا به ته ذبحه کړې زه به دلته سر وخریم چې سر مې وخریلو احرام به کولا وکړم دا احرام ډېر عزتمند جامه ده چې دې وتړله په خپله نه کولاویږي چې داسې به کولاوي قربانی به ولیږي ایسار شوی نه دي پرېږدي لاره کې بند دي او هلته چې قرباني وشوه دلته به ته سر وخورې احرام به لرې کړې خپلې کپړې واچوه واپس کور ته ځم دې حالاتو کې خو څاروي څوک هلته نه پرېږدي که نه ځکه دا خو جازونو سفرې دي څاروي پکې نه ځي نو هلته به چاته ټلیفون وکړي چې څاروي واله چې دې حلال که واپس ما ته اطلاع راکړه ته به سر وخورې او احرام وکړو داسې وشوله چې څاروي هم دله نه پرېږدي او هلته دې هم څوک نشته دلته څاروي واله هم دلته حلال که سر وخورې او خبره ختمه شوه دا مسله ده واتم الحج پوره کوي پوره دې ته وایي چې لاره کې دې څوک بندی دا به پوره کړې سر ته به رسې اتمام دې ته ویلی کېږي چې په صحیح طریقه ادا کړي او حج عمره چې دې کله شروع کړه دا خو فرض شوه نو دا به بیا که نیمه کې پاتې شوه بیا به کال له قضایي راوړي نبی علیه السلام نه چې پاتې شوه حدیبیه کې را روان کال له پووم کال یې قضایي راوړه هغې ته عمرة القضا وایي د قضا عمره دا صرف په حج عمره کې دی چې یو ځل دې شروع کړه او میمس کې دې پرېښود بیا به قضایي راوړي در باندې فرض ده حنفي ورونه راولګېدل دا قیده عامه کړه له هغې وایي لازمه نفلو بالشروع د دوه رکعته نفلو نیت دې وتړه اچانک دې پس خبره مات کړه دا وایي په تا فرض شو قیاس کوي د دې نفلو په چا باندې په حج او په عمره دا قیاس مع الفارق او خطا دی ولې په عباداتو کې قیاس نه چلیږي چې موږ به هر شی رالو په هغې به قیاس کوو په هر عبادت کې جدا دلیل پکار دی حج او عمره هغوی شروع کړې وه نبی علیه السلام ورته وویل چې کال له به قضایي راوړو فرض شوه په موږ باندې نفل وخو فرض شوه د شروع د وجې نه او په نورو عباداتو کې نه دي ویلي نبی علیه الصلات وسلام کور ته راغې زنانې روژه وي ورته ویل ماتې کوي موږ خو روژه نیولې د نفلي وایي خوښ هم د ماتې کوي که قضایي راوړی او که نه راوړی نفلی عمل چې د شروع که او د نماز چې ستا خوښه ده قضایي راوړې او که نه او نفلی حج او عمره چې د شروع کړه او د نماز شه نو قضایي فرض ده دا صرف په هغې کې دی دلیل په هغې کې دی نس فإن احسرتم بند شولې څوک دې نه پرېږدي فما استيسر من الهدي ما د ته مخکې ویل هدیه به والي وبه لېږي نه لېږلی کېږي چا ته ټلیفون وکړه هغه هم نه کېږي دلته صفحه کړه سر خرین دي ولا تحلقوا رؤوسكم سر به تر هغې نه خریوئ حتی یبلغ الهدي چې دا ستا څاروی قرباني ورسې محله ځای د حلالېدلو ته حرم ته هلته به ورسې ویلېږه چې ورسېدل هلته به هغه حلاله کړي ته به خبر شي دلته سر وخریوه نه لېږلی کېږي نو چې کوم ځای کې ساري دقې د حلالېدلو ځای دی بس دلته یې ذبحه کړه او سر وخریوه اوس کې انسان ته هدیه نه ملاویږي بند شوی دی آیا د دې څه بدل او عوض شته که نشته یا یې طاقت نه لري پیسې نشته یا ملاویږي نه نو بعض علما کرام دا وایي چې د دې د سره بدل نشته لکه امام ابو حنیفه رحمة الله علیه بس چې نشته نشته خبره ختمه شوه سر وخریوه اوس او بعض علما وایي چې بدل شته بدل شته دی لکه حج قران کې چې بدل شته بل یو شی به وکړي صدقه به وکړي وروسته به وکړي خو دا قول د دې علماو کمزوری دی د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه رایه دلته صحیح ده چې بند شولې او وس دې نه و یا نه پیدا کېدله بس بدل یې نشته شریعت نه دی ویلی چې نه دی ویلی په عباداتو کې قیاس نه چلیږي سر مه خریوئ دا سر خریل یو خو د هغه اختر پورې ځي او دا سر خریل دا د احصار د وجې نه دي ته بند شوی مخکې دې نه پرېږدي دا احرام به اله کلاوی چې دوه کاره وکړي قرباني او سر خریل قرباني دې ولېږله یا چا د له واخیستله یا دې دلته حلاله کړه دویم کار سر وخریوه خو سر به اله خری چې قرباني دې اول وشي دا د قربانۍ نه پسته دی حتی یبلغ الهدی محله
فمن کان منکم مریض، یو سڑے مریض دے، او به اذن یا دت تکلیف دے، تکلیف دے ہوتا گورے محل چستا ساروی سوک حرم تن پریدی چھ کم زی کی توی ال تبی علالے نبی علیہ السلام سره چھ کم خان په حدیبیہ کی چھ بند ک هغه په حدیبیہ کی حلال کڑی دی، بس کم زی کی ساروی مل تبی حلال کی ذبح بھی. یو سڑے مریض دے یا په سر باندې تکلیف دے نو سر دے اوخری، فمن کانا منکم مریضن او به اذن، شرط پہ جزائے حذف تھا، فمن کان منکم مریضن او به اذن نو جزائے رو باسا، فل یحلق راسه، سر دی اخری نو چ سر اخری لو بے بس کی ففدیت فدیہ بول. یو سڑے دے لکہ صحابی کعب ابن عجرہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام ولید پدی تندی باندې دمر دمر سپ گرا روان، نبی علیہ السلام ورته ایذیک حوامک، دا حشرات دا زنده سر تکلیف درکی وی تنگی متی وسو کما سر خریل خو بندی را باندې، نبی علیہ السلام ته ویل چې د دین نه تنگی د دې شپګو نه سر وخره وا او فدیه ورک، سر کې دانی را وختلې ضرورت دی وته سر خریل وته و دې خری فدیه دی ورکی، د وخت نه مخکې چې سر خری فدیه به ورکی. فدیه سې دی صیام روجی دی ونیس روجی ګوره درې ورځې روجی راغلی دی، بخاری شریف کې حدیث ته کعب ابن عجرہ ته ویل چې سر وخره و درې ورځې روجی ونیس، کاغه نشی نیولې او صدقه صدقه ورکه درې سواعه کجوری زمونږ حساب ته راواړوا چې تقریبا و کیلو، ځکه یو سوا پوباندې دو کیلو جوړیږي نو تقریبا و کیلو کجوری به راوالې او شپږو مسکینانو باندې به تقسیم کی، نو هر یو ته سو راځي څه د پاسه دوه کیلو، او که سواعو نه وي نو درې سواعه په شپږو مسکینانو باندې نیم نیم سواعه، نو نیم سواعه نه په خپله دوه کیلو جوړیږي نصف سواع، دا یو کیلو دی شپږو مسکینانو ته، شپږ کیلو کجوری دی څه د پاسه تقریبا اووه کیلو جوړیږي، نو یو کیلو ورته ورکړي. او نسکن صدقه نه ورکې قربانی ورکه، قربانی د نسک ادنا درجه ګورې ګډ او چیلې او بره پکې اوخ دی دا ورکه، ګورې دلته د ادنا نه ترقی اعلی ته کړې ده، اول روژه کمزورې ده کنه دا اسانه ده، دا نه عامه صدقه یو شپږ اووه کیلو کجوري، دا نه برزی ورپسې او نسکن ګډه لال کړه. دا حکم په هغه حالت کې دی چې د احرام په حالت کې څه د عذر د وجه نه سر خری ضرورت یې ورته پیدا شي، او څوک چې بغیر د عذر نه سر وخری نو په ده باندې فدیه واجب ده، فدیه به ورکوي دا او دم یو ګډ به مستقل بل ورکوي، دم پې اوړي دم. دا او چې دلته راغلی دی من صیام او صدقه او نسک، دې ته او للتخیر وایي، ستا خوښه ده د ضرورت د وجه نه سر خری په دې دریو کارونو کې ستا اختیار دی چې کم تک یې هغه وکړه. کله چې به امن شولی فمن تمتع، چا چې فایده واغسته په عمره کولو الی الحج تر حجه پاتې شي. حج په درې قسمه دی، یو ته حج تمتو وای، دویم ته حج قران وای، او دریم ته حج افراد وای. چې دا ټول وپیژنې نو تمتع باندې به پوه شي. حج افراد څه ته وای؟ حج افراد دا حج تمتو را مخکې کړه. حج تمتو دې ته وای چې د حج په میاشتو کې، د حج میاشتې د کوم ځای نه شروع کیږي؟ ذوالقعده، دا شوال، ذوالقعده او لس ورځې د ذوالحجې، دو میاشتې لس ورځې دې ته د حج میاشتې وای. حج خو په پنځو ورځو کې کیږي، خو د حج میاشتې دو میاشتې او لس ورځې دي. ولې؟ که یو سړی په شوال کې د حج احرام تړي تړلی شي، خو که په رمضان کې د حج نیت کوي او احرام تړي نشي کولی، ځکه رمضان د حج میاشت نه ده. یو سړی دی په شعبان کې د حج د پاره احرام تړي د مخکې نه،
ځکه احرام خو ته د مخکې نه تړلی شو اوس نه وتړې د حج د ورځو پورې خو دا احرام ته څونه مخکې تړلی شي شوال میاشت کې تړلی شي ذوالقعده کې تړلی شي او د ذوالحجې ورځې دي بس د شوال نه مخکې کولی نه شي چې رمضان یا شعبان ته راوړي یو سړی دی د حج په میاشتو کې شوال یا ذوالقعده کې احرام وتړه د څه دپاره د عمرې دپاره عمره وکړه او دی بهر ملکي دی بهر ملکي دی ته و چې د مکې اوسېدونکی نه دی د دې علاقو دی چې کله عمره مکمله کړه زموږ حجیان همداسې کوي غالباً ټول په کومه میاشت کې حج ته ځي په ذوالقعده کې فلایټونه شروع شي ذوالقعده کې رواني رواني ذوالقعده کې ورسېږي پیل عمره وکړي عمره چې سر وخری عمره ختمه شوه د حج په ورځو کې بیا احرام وتړي دې ته حج تمتو وایي چې اجي صاحب په همدې یو سفر کې اول عمره وکړه او میاشتې د څه دي د حج دي عمرې نه چې فارغه شه د حج په ورځو کې د حج احرام وتړه تمتع بالعمرة فیدې واغسته د عمرې نه الی الحج او حج ته مثال په یو سفر کې دوه عبادتونه وکړه دواړه مستقل دي عمره بیل عبادت دی حج بیل دی عمرې له به بیل ځي حج له به بل بیل ځي جدا جدا سفر یې به کوي خو ده په یو سفر کې دواړه وکړه نو چې په یو سفر کې الله د دو عبادتونو توفیق ورکړه فما استیسر من الهدی دې دې موس یو قرباني پیش کړي الله ته یو ګډ یو چیلی غوا غوایې اوښ دې الله د زموږ حاجیان چې کومه قرباني کوي دا ګورې قرباني د اختر نه ده اوضحیه نه ده دې ته دم د شکر وایي د حج تمتو د وجه نه چې په یو سفر کې عمرم کړې ده او د حج توفیق هم الله ورکړه د شکر وینه تویی قربانی کوي ځکه په حجي باندې قرباني نشته دی دا څه کوي دی دا دم د شکر د حج تمتو تمتو څه ته وایي په یو سفر کې په اشهر الحج کې عمره مو کې او بیا حج ته ایساش د هغې دپاره شکرانې دپاره فمستې سره من الحج دویم دی حج قران حج قران دې ته وایي چې د میقات ته احرام وتړي میقات پلارو کې راځي لبیک بحج و عمره احرام وتړه وی ویل زما د وسنه اراده ده د حج او د عمره دوانو د دوانو نیت وکړه کله چې د دوانو نیت وکړه دا ډیره سخته ده عمره څه ته وایي عمره دې ځنه شروع کیږي احرام دې وتړه نیت دې وکړه حرم ته چې ورسېدلې طواف به وکړي و طواف یو طواف و ځله چې تاو شول یو طواف صفا مروه به وکړي صفا مروه نه به راشي نایي ته به کینې سر به درله وخوري چې ډېر وخت په عمره ولګي دوه درې ګنټې پې لګي چې حرم خالي وي په دوو ګنټو کې به هر څه مکمل شي چې رش نه وي نو په عمره باندې ډېر لږ وخت ولګېده او حج خو څو ورځې دی پنځه ورځې جوړېږي تقریبا حج قران دې ته وایي چې دواړه نیتونه یې وکړه چې هم د عمرې د احرام او هم د حج چې لاړه اول بیت الله نه طواف صفا مروه وکړه دې به سر نخری ولی به نخری ځکه د حج نیت یې کړی دی وتلی نه شي په عمدې احرام کې به ناست دي تلی په شوال کې دی حج ته څو ورځې پاتې دي دوه میاشتې او لس ورځې پاتې دا دوه میاشتې او لس ورځې به نه عطر لګی نه به خوشبوئی لګی نه به زنانه سره ملاویږي نه به ګنډلې جامه اچوي نه به سر پټی دا پابندیانې به په ده باندې نو دا سخت دی که نه دی دوه میاشتې د چا به یو میاشت جوړیږي د چا به شل ورځې جوړیږي چې کله لاړې خو په دې کې به دا کارونه په ده باندې که احرام یې خیرنېده نو د صفایي دپاره بل احرام به اچوي خو کپړې به نه اچوي دا ګنده شه بل به تیار ریډي پروت وي هغه به راوالي هغه به واچي دا به ووینځي دا ګنده شه بل به واچي کپړې اچول پې تر څو چې حج ورځې راشي عرفات ته لاړ شي منا مزدلفه قرباني وکړي او شیطانان ولي پس د هغې حلال شه کپړې به مچي زنانه سره ملاویږي سر پټې خوشبویانې لګې دا ټولو ته جایي شو حج قران قران پیوسته کولو ته وایي په یو احرام کې حج او عمره سره پیوسته کړل او دواړې شریک وچلول او د حج د قربانۍ په ورځ شیطانان وویستل د دواړو نه په یو ځل آزاد شه دواړو نه په یو ځل حلال شه دریم حج افراد دم نشته
دا درې قسمه دي. په حاجی قران کې لږ اختلاف دی، بعض علما وایي چې په هغه هم نشته او بعضې وایي چې شته. درې قسمه هدیه په دې آیات کې اشاره ورته وشوه. یوه هدیه کمه وه اول یې چې ویلې فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، یوه قرباني دې دپاره ده چې څوک دې نه پرېږدي، یوه د احصار شو هغې ته دم د احصار وایي. دویمه ده کوم ځای کې راغله چې سر دې وخریلو په سر کې دې څه تکلیف و ففدیتن او نسکن یې ویلې. دویم دم د سر د خریلو شو د مرض د وجې نه. او دریم د حج تمتو دپاره شو فمن تمتع بالعمرة الى الحج فما استيسر من الهدي. درې قسمه دمونه شو. اوس یو سړی د حج تمتو یې وکړه لکه زمونږ حجیان، په ده خو قرباني راغله. حاجي صاحب سره د قربانۍ په ورځ پیسې ختمې شو، د قربانۍ وسې نه کېږي، لس روجې به نیسي، درې ورځې به هلته ونیسي او اووه ورځې چې کور ته راغلې پوره بیا کې. نو لس ورځې دي کاملتون چې لس روجې دې ونیولې، الله تعالی د قربانۍ پوره ثواب درکوي. دا یې معنا ده. خو ذلک دا روجو خبره او د حج تمتو خبره چا د پاره ده؟ لمن لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام، د چا کورنۍ چې مسجد حرام سره نه اوسیږي، یعنی دې مسافر دې د بل وطن نه تللی دی. د مکی والا ګوره حج تمتو نشي کولی، ولې؟ مکی والا په مکه کې اوسیږي، ته به عمرې له بیل راځي ځکه ځای دې نږدې دی، بار بار راتلی شي او حج د پاره به مستقل راځي. دا د دې لرو وطنونو خلک دي، غریبانان په عمر کې او چانس لګیږي. نو دا یو ځلې چانس لګېدلی دی، بیا به یا راشي یا نه. شریعت ته آسانی جوړه کړې ده چې سفر دی یو ایک تیر دو شکار، په یو سفر کې د دو عبادتونه وکړه، حج دې وکړه، عمره دې وکړه. نو د ده پاره ځکه دا خاص دی، د چا د پاره؟ مسافر د پاره. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.